نو کوی مکن دبل سڑی پلار کے او چرتستا بد کوی پغاڑ لارشی او تچبل پغشولی پدی پوشا دغا غشبا استا پلور گزارشی او ازغی مکر پخپو کے بد خارشی کرد گلوکڑا چسمد گلزارشی او دماتلوخی آواز کلا ثابت خیجی دار چامل سرگن پخپل گفتارشی او لگن دکار سو گناوی لگا او چدا لگا لگا جمشی بے سیارشی مڑول دوگی گینڈ گران کار ندے خو مڑول دو گسترگو مشکل کارشی او خزانے پا سخاوت باند زیادی گی او دا کوئی بچ اباسی بے سیارشی او کریمان سود پا زیان کے دے مندلے او شاخ دمن چه تراش نور باردار شی اللہ او کم خوراک سڑے نزدی کی فرختو تا او ہر سڑے چه بے سیار خوری بے سیار خوارشی او آقلان لرلگ نصیحت بستے او د ملغلو دا پیرل پا نری تارشی